دا د کندهار د پنجوایي ولسوالۍ په لرې پرته سیمه تولوکان کې په شخصي لګښت جوړ سوی لومړنی ښوونیز مرکز دی چې نږدې 50 تنه نجونې او هلکانو ته پکښې لیک لوست او د قرآن کریم زده کړه ورکول کیږي. دلته په زده کړو بوخت زده کوونکي وایي لومړی ځل دی چې د زده کړو زمینه ورته مساعده سوې او اوس خپل راتلونکي ته هیلې لري. موږ پخوا مکتب نه ویلي، اوس دا مکتب شروع سو، موږ ډېر خوشحاله یو. موږ ته کتابچه او قلمان هر څه راکړي دي. موږ دلې سبق د ماپښین دخوا راځو. دوه کمال یو معلم صاحب راته ولاړ دی، یو کاري صاحب دی. موږ د سپاره او کتاب ده کله خطه شم پخوا مکتب ته تللم، اوس راځم. زه ډېره خوشحاله یم. یو کاري صاحب راته ولاړ دی، یو معلم صاحب دی، سبقان راته وایي. زه ډېره خوشحاله یم. دغه ښوونیز مرکز مالی لګښت یو بهر میشتې افغان لخوا ورکول کیږي او چارې یې د سیمې یو اوسیدونکي لخوا سنبالیږي. د دې مرکز مسؤول وایي په دې سیمه کې هیڅ ښوونځی نسته او د سیمې ټول ماشومان له زده کړو بې برخې و چې له امله یې اړ سو دغه مرکز جوړ کړي. په راتلونکي پلان دا ده چې تقریبا د دوی خو څلور نیمې میاشتې، یعنې د یوه کال د تعلیمي کال نیمایي برخه تېره شوې ده. زه انشاءالله پلان لرم چې دغه زده کوونکي دوهمې ټولګې ته ارتقا ورکړي او نیمې ټولګې دپاره موږ نور زده کوونکي جلبوو. توپیر نه لري که ښځینه وي که نارینه وي. او زما هڅه دا ده چې دلته یو دوامداره د زده کړو مرکز جوړ شي. په دې لرې پرته سیمه کې په تیرو دوو لسیزو کې زیاتې جګړې سوي او خلک یې نورو سیمو ته بې ځایه سوي وه. د سیمې خلک دغه ښوونیز مرکز د خپلو ماشومانو د روښانه راتلونکي لپاره مهم او ګټور بولي او له حکومته غواړي چې نورو لرې پرتو سیمو کې هم ښوونځي خلاص کړي. ډېر زیات خوشحاله یم، په دې خوشحاله یم چې مؤمنانو د نجونې ګرده تعلیمات شي او د خپل د مور او د پلار عزت ورڅخه وي. د حکومت څخه مو غوښتنه دا ده چې دوی موږ ته نورې ښوونځي را جوړ کړي، دغه رسمي کې زده کړو یې کې نو د خوشحاله یم چې بالکل بیخي ډېر خوشحاله یم. ولې په دې چې د مؤمنانو نه کې په سواد برابر شي، پر یو کار برابر شي. وروره د حکومت هم دغه غوښتنه ده چې ښوونځي راته جوړه کړي، بل راته جوړه کړي، بل راته جوړه کړي. د کندهار د پوهنې ریاست د زده کړو په برخه کې دغه ډول هڅې ستایي، خو زیاتوي چې د دوی هڅه هم دا ده چې په هغو سیمو کې دیني مدرسې او ښوونځي جوړې کړي چې تر دې وړاندې ماشومان په کښې له زده کړو محروم وه. او موږ هم انشاءالله دا کوشش روان کړی دی. دا اوس هم ځینې ټیمونه مو هلته په ځینو لرې ولسوالیو کې په کار اخته دي. کوشش کوو چې هلته دیني ادارې ورته جوړې کړو، تعلیمي ادارې ورته فعال کړو د خیره سره. دا مهال د کندهار په ښار او ولسوالیو کې یو شمېر ځوانانو په رضاکارانه ډول محلي ټولګي جوړ کړي، خو د دې ولایت اوسیدونکي د ماشومانو د زده کړو په برخه کې له حکومت څخه د اساسي کار کولو غوښتنه کوي. قدرت لارزبان، شمشاد نیوز، کندهار.